السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. څنګه چې تاسو ته معلومه ده جینګو سیریز دی او په هغې کې مونږ د ډیټا بیس نه ډیټا رالو ویو ته د ویو نه بیا په ټمپلیټ باندې شو کوو. نو د هغې دپاره چې کوم سلیکټ کویري مطلب سټیرک آل سلیکټ سټیرک فرام ماډل یا ټیبل دا شانتې سلیکټ آی ډي باندې یا ګیټ یا زموږ سره فلټر. نو په دې ویډیو کې به مونږ کوشش کوو چې د موږ سره ټوټل ډیټا راولو او بیا د هغې نه بعد بلاګز نه ټوله ډیټا راولو او بیا په هغه پارټیکولر بلاګ ته په کلیک باندې مطلب اول موږ ته بلاګ ډیټیل شو کی ټول بلاګ به لیست کی د هغې نه بعد چې موږ په کوم بلاګ باندې کلیک کوو د هغې ډیټیل ته به ځي. نو موږ له پکار چې د بلاګ نه موږ دوه اټریبیوټ راولو ټایټل او ایمیج دی راولو او باقي ډیټیل ته چې دی د هغې نه بعد نو دې ځای کې پورې خو موږ ماډل زه نه راښکړی زموږ ماډل دا دی بلاګ اوکې. هغه کې اتر دی ټایټل دی او کنټنټ او ایمیج او د اتر چې دی هغه د یوزر ټیبل سره 1 to many ریلیشن دی یا many to 1 ریلیشن دی. یو یوزر به ډېر شي یو اتر یا یوزر به ډېر شي بلاګ پوسټ کولی شي. نو اوس به اول موږ لاړ شو ویو ته چې دا بلاګ ټوټل موږ په دې پیج باندې شو کړو. پراجیکټ زما رن دی چې موږ وګورو نو سیمپل ویلکم ټو بلاګ ویب سایټ دی. موږ اول ټوټل بلاګز ډیټا دلته شو کو سټیپ بای سټیپ مطلب په لیست کې وایو او بیا د هغې نه بعد به په کوم باندې څوک کلیک کوي نو هغه به زموږ سره ډیټیل ته ځي. نو په دې کې اول موږ به لاړ شو ویو ته بلاګ ماډلز به دلته امپورټ کړو څنګه چې موږ ویو امپورټ کړو ډاټ ماډلز امپورټ بلاګ هغې نه بعد به دلې راشو په دې انډیکس پیج کې موږ شو کوو. نو موږ یو آبجیکټ جوړ کړو blog.objects.all د دې مطلب دی چې select string from blog مطلب د بلاګ نه چې څومره بلاګز دي پکې ټوټل څنګه سلیکټ. هغې نه بعد موږ یو ډکشنري جوړو. ډکشنري کې موږ یو کی لیکو بلاګز او سره بلاګ. نو کوم بلاګز چې دي دا ټوټل بلاګز به راولي او د ډکشنري ته به موږ هغه څه کوو مطلب دا څومره بلاګز چې راځي نو دې ډکشنري ته دې کی ته راځي او د دې کی ویلیو چې هغه به د بلاګ نه راځي او بیا موږ دا کنټیکسټ کم کنټینټ یا کنټیکسټ چې کوم دی ډکشنري هغه موږ د دې پاس کوو. موږ به څنګه پاس کوو نو به راشو د دې کنټیکسټ موږ د دې پاس کړه مطلب موږ خپل ډیټا دې HTML پیج ته لیږو. نو دې ځای پورې ډیټا زموږ دا کوم لاجیک چې دی بزنس لاجیک چې دی هغه موږ بالکل ریډي کړو ویو موږ ریډي کړو. اوس په دې نه بعد موږ ځو او په انډیکس پیج باندې به دا ډیټا شو کوو. نو نارمل خو موږ پار لوپ لیکو پار لوپ کې دا ډیټا شو پار لوپ خو موږ داسې نشو لیکلی چې پار بلاګ یو ویریبل ان بلاګز. نو دلته زموږ سره ټمپلیټ لینګویج استعمالیږي نو پکار ده چې د هغې نه موږ مخکې ولیکو داسې ولیکو سټارټ داسې والو په هغې ټمپلیټ کې دننه ولیکو ټمپلیټ لینګویج کې په دې ان سایډ ولیکو چې پار لوپ پار بلاګ ان بلاګز. دا بلاګ ویریبل دی دا یو ویریبل نیم دی او دا بلاګز چې دی دا زموږ سره د کی نیم دی کوم چې موږ په ویو کې راوړی د دې کی نیم دا نیم چې دی دا موږ د دې څه کوو په دې کې لیکو په دې ځای کې بلاګز. د دې نه بعد دا پار لوپ اینډ شي څنګه چې زموږ سره سیم نارمل ټیکس اینډ کېږي موږ چې اینډ پار مطلب پار لوپ زموږ سره اینډ شو. اوس په دې ځای کې زموږ سره موږ تاسو یو ډیویژن ټیګ والی هغې کې دننه فار ایگزامپل یو به ټایټل شو کوو ټایټل به څنګه شو کوو. اوس زموږ سره به ټایټل راځي د دې ویریبل په ترو باندې او دا به راځي زموږ سره بلاګ ډاټ نو موږ به ټایټل څنګه لیکو بلاګ په ماډل کې چې کوم نیم دی زموږ سره دا ټایټل دی دا ټایټل به موږ دلې لیکو چې بلاګ ډاټ ټایټل او دې نه بعد به زموږ سره راشو پروجیکټ به رن کړو نو مې وي چې ټوټل ټایټل زموږ سره اچوت کې دا ورځې د بیسټ ډے یو بلاګ شوی دی دویم بیګ دی بیسټ ډیز اف د ایئرز بیسټ اف لک ان د سیم وی دا څلور پنځه بلاګز دي هغه موږ ته څه دي هغه ګیټ کړه ټوټلی ګیټ کړه موږ دې سره آی ډي د هر یو بلاګ آی ډي سره هم شو یا ایمیج او آی ډي دې نه بعد فار ایگزامپل د هر یو بلاګ آی ډي موږ شو چې د هر یو بلاګ آی ډي څه سره بل آی ډي موږ دې سیم طریقه به بلاګ ډاټ آی ډي
blog.id ba munga soko agaba di tira kabana munga ano disi ki purza munga blog id ko munga refresh kuno maybe it show the blog ids no dadam sara blog title show the id 1 2 3 au pinza blog and pinza id yani dam sara show dina ban munga di sara da blog image hum show for example image no mungo image field rawalu blog.image.url url से कम लिखो ची blog image ची देना जम सरा खास कर पो database की जब database की ना जम सरा बिया जम सरा अगर data पता database ना रही ओके इंदा जम सरा लगा दा 1 2 3 id number 1 blog या id number 2 blog या id number 3 blog कुमुगे देना लान दियो horizontal line मुझे ची drag ले मुदली राशु blog ची कम जाके end की for example दली दिसे की मुझे hr table लिखो hr horizontal line بشي هذا بريفريش قلنا هر يو بلاك تي اند كي داي لان يو horizontal line دا يو بلاك اند شو بیا بل بلاک بیا اند شو بیا بل بلاک اند شو په دې طریقه باندې موږ سره ټوټل بلاک سکی هم شو کی اوس موږ دا غواړو چې په دې بلاک باندې سیسو کلیک کی او چې په دې ایمیج کلیک کوي او د دې ډیټیل ته ځي تاسو کتلی په ویب سټ کې دي یو لیست ورکړی بیا په موږ کلیک کوو هغه ډیټیل ته ځي اول خدای کار کول غواړي چې دا زموږ سره ځي څنګه ډیټیل ده یو خو ډیټیل پیج جوړول غواړي هغه نه مخکې چې دا به کلیکیبل څنګه موږ دا کلیکیبل جوړو دا موږ به هایپر ریفرنس یا ایچ ټیګ به دا ور واچو او دغه به زموږ سره دننه موږ په ایچ ټیګ کې ولیکو دا ایمیج فیلډ نو که موږ دا ریفریش کړو دی به زموږ سره ایز کلیکیبل دی به کلیکیبل شي دی به سیم پیج ته راځي سیم پیج مطلب دی به د شته پیج باندې کلیک کی نو موږ وایو چې په دې پیج څوک کلیک کړي د ډیټیل راولي اتر راولي یا د دې سره هغه نور ډیټا چې دا ریډ مور لیکل کېږي تاسو لیدلی په نورو ویب سایټو کې دې ته لیکلی ریډ مور نو که تاسو په ایمیج نه کلیک کوئ دې په ځای باندې ټایټل باندې کلیک کوئ یا یو ریډ مور یو دغه جوړوئ بیا خو سمپل خبره ده دا واپس درکړئ ایمیج په خپل ځای راشي د ایمیج نه لاندې یو ایچ ټیګ والی په هغې کې هایپر ریفرنس والی په هغې کې ولیکئ ریډ مور چې تاسو څنګه ولیکئ او د دې ریفریش کړئ د هر یو ټیګ لاندې به ریډ مور راشي څوک پې کلیک کوي نو چې د دې پوسټ هغه ډیټیل ته ځي یا پارټیکولر ویب سایټ ته ځي هم وایي چې ریډ مور نو د دې مطلب دا چې د دې پوسټ ډیټیل ته لاړ شي د ریډ مور نه یا په دې ایمیج کلیک کوي خو موږ ریډ مور ولګو نو ریډ مور او بل زموږ سره دا پوسټ 1 2 3 راځي په کار چې دا لاست چې هغه فرست راتلی د هغې لپاره موږ سمپل د دې راځو په ویو کې دلته موږ سره د دې نه بعد لیکو ډاټ ordered by minus id minus id څنګه دی موږ ماینس id باندې لیکو او د ریفریش کوو دی به الټه شي دا 5 نمبر به ټاپ ته راخیږي ځکه چې نوی پوسټ راځي نو هغه به لاس نه راځي هغه ولنې راځي دې طریقه به دا زموږ سره څه شي دا ټول ډیټا موږ آل ګټ کړه اوس د دې نه بعد ډیټیل پیج ته ځو په دې کلیک کوي د دې پیج ډیټیل ته ځي نو هغه به موږ څنګه جوړو نو موږ اول پکار دی چې یو ټمپلیټ جوړ کړو ډیټیل پیج له بلاګ ډیټیل ولیکو بلاګ ډیټیل ډاټ ایچ ټي ایم ایل پیج جوړ شو او دا زموږ سره بلاګ ډیټیل په دې کې راځي نو فار ایگزامپل په دې کې موږ ولیکو اسې یو ډیمی ټایپ ډاټا چې ټیګ ډیټیل یو بلاګ ډیټیل پکې موږ ولیکو په دې نه بعد زموږ سره موږ ویو جوړه کړو دی نه ډیفشن بلاګ ډیټیل یو کې ریکویسټ هغې نه بعد زموږ سره رینډر request we'll blog html پیج هم جوړ کړو هغه نه بعد به دې له موږ ویو جوړو urls دلې به موږ دغه بلاګ ډیټیل راولو ډیټیل بلاګ ډیټیل هغې نه بعد به زموږ سره موږ فار ایگزامپل د ځان سره کاپي واخلم کاپي یو بل اوس هغه راوټ او دغه څیزونه جوړو موږ پات موږ فارورډ سلیش ولګو دې نه بعد به زموږ سره شو او موږ ولیکو بلاګ ډیټیل او هغې نه بعد نیم کې به هم بلاګ ډیټیل ولیکو او موږ سره بس څوک راشي او په دې کلیک کړي فار ایگزامپل ریفریش او په دې کلیک کړي نو پکار چې دې ته لاړ شي دې ته به څنګه ځي موږ وایو چې دلې به موږ راشو په انډکس کې او په دې کې به موږ هغه یو آر ایل پات ورکو کوم ته چې ځو نو موږ به یو آر ایل پات ابسولوټ طریقه باندې ورکو دا انډرسکور به ولګو سوري پرسنټ ساین یو آر ایل او په
دې کې به موږ مثلا د بلاګ هغه URL ولیکو چې هغه څه بلاګ ډیټیل کو څوک راشي او ریفریش دې باندې کلیک کړي د بلاګ ډیټیلز ته راشي د ډیټیل ته راغی خو ځان سره آی ډي را نه وړه پکار چې ځان سره یو آی ډي دا آی ډي ځان سره راوړی هم وي موږ چې بیا بلاګ ډیټیل ته راغی ځان سره آی ډي را نه وړه د ځان سره د کومه پارټیکولر آی ډي چې دا راوړی د دې بلاګ ډیټیل راوړی نو موږ به دې لپاره څه کار وکړو چې یو آی ډي به موږ لړ شو په ویو کې یو به دې فنکشن له یو بل بلاګ آی ډي به ورکړو اوکې بلاګ آی ډي ادي نه بعد زموږ سره هغه خپل ماډل به ګیټ کو ډیټا بلاګ equal to blog.objects.get اوس په get زموږ سره سره دی یو آی ډي اخلي هغه به سره بلاګ ډیټیل نه بلکې بلاګ آی ډي به اخلي هغې نه بعد بس نارمل کوم چې زموږ سره دا فنکشن دی سیم ټو سیم دا شان دی به د دې زموږ سره راشي او موږ کنټیکسټ کنټیکسټ کې ډیکشنري دا اوس بلاګز نه بلاګ به ورته چې سنگل دی دې به بلاګ سکو بلاګ به دې ته پاس کو او دلې به زموږ سره بلاګ کنټیکسټ دی هغه به موږ دې ډیکشنري چې دا به دلې پاس کو چې دا ډیټا موږ په ډیټیل باندې ښایي اوس به موږ یو آیټم رالو یو آی ډي باندې مطلب چې موږ بلاګ ډاټ کم پیج ته ځینو چې پکاره چې د هغې آی ډي ښایي نو موږ به دا استعمالوو اوس په سیمپل شي زموږ سره دا به کاپي کړو دا سیمپل دا د ګیټ دپاره شوه دې دا مطلب شو چې موږ سره فار ایگزامپل دې دا مطلب شو چې select string from blog where id equal to id blog id اوکې چې مطلب هغه ډیټا به راځي کوم چې په بلاګ آی ډي باندې زموږ سره بالکل سیم موږ کلیک کوو په ډیټا هغه ډیټیل ته ځي نو فار ایگزامپل هغه ډیټا به هغه راځي دې نه بعد موږ لاړ شو URLs ته دلې به هم دغه آی ډي موږ پاس کړو دلې موږ همیشه آی ډي په انګولر بریکټس کې پاس کړو انټ ولیکو داسې انټ او بیا موږ ولیکو بلاګ آی ډي انګولر بریکټ په بند شي دې ځای کې پورې دا زموږ سره دغه آی ډي چې کوم ویو ته روان دی هغه ویو ځان سره یو آی ډي هم راوړي هغې نه بعد چې کوم باندې موږ کلیک کوو هغه آی ډي ته ځینې پکار ده چې موږ دلې په دې کلیک کوو ویر از بلاګ ډیټیل ریډ مور اوکې نو په دې ځای کې موږ له پکار دی چې موږ دا بلاګ ډاټ آی ډي هم پاس کړو دلې به موږ بلاګ ډاټ آی ډي ولیکو کومه آی ډي د دې بلاګ آی ډي چې ده نو فار ایگزامپل یو سړی راځي او په دې باندې کلیک کوي او هغه دا بلاګ آی ډي هم د ځان سره څه کوي هغه به ډیټیل ته وړي راځي چې موږ ریفریش کړو چې آیا دا رښتیا ځان سره آی ډي راوړي فار ایگزامپل موږ په دې باندې کلیک کړو یس دا آی ډي نمبر 3 د ځان سره راوړه موږ بیک لاړو بیرته اوس زموږ سره راځو موږ او په دې پایپ نمبر پوسټ باندې کلیک کوو نو پایپ نمبر پوسټ آی ډي ځان سره راوړه دې مطلب دا چې زموږ ډیټا چې ده هغه صحیح ډیټا فلو چې ده بالکل ټیک ده یو کس راځي او هغه په بلاګ په ریډ مور باندې کلیک کوي هغه بلاګ ډیټیل ته راځي په هغه پارټیکولر آی ډي باندې نو اوس د دې سره هغه چې پکار چې د دې موږ ته خوښ چې دا کوم یو بلاګ دی نو موږ د دې بلاګ ډیټیل ته ولاړ شو بلاګ ډیټیل ته لاړو بلاګ ډیټیل کې دا اصل کې دا ټایټل چې دا داسې لیکلی شوی چې کوم بلاګ ته ځو نو چې د هغې بلاګ ډیټیل ښایي په دې ځای کې د هغې بلاګ هغه ټایټل ښایي دلته موږ ولیکو بلاګ ډاټ ټایټل چې بلاګ ډاټ ټایټل اوس دا بلاګ ډاټ ټایټل موږ د کوم ځای کې نه رالو موږ ځو ویو ته دا بلاګ او ټایټل خو په ماډل کې نو بلاګ ډاټ ټایټل موږ راځو او دلې صرف په خپل بلاګ کې څه کوو لیکو اوس چې کوم بلاګ ته راځي فار ایگزامپل دا هم سره ریفریش کړو دا بله پاس راشي بیسټ اف لک دا یو بلاګ دی اوس دې نه بعد بل یو بلاګ ته موږ راشو دې بلاګ ته راشو د دې ټایټل دی بیسټ ډے که موږ دا کلیک کړو نو دلته به زموږ څه وښایي بیسټ ډیز اوس دغه شان دی د دې بلاګ ټوټل اتر او ډیټیل او وغیره وغیره څیزونه ټول موږ به څنګه شو کوو او موږ راځو په دې ځای کې دا بلاګ ډیټیل دی نو پکار وایي چې دا موږ لر کړو دې ځای کې نه دې په ځای باندې یو ډیویژن ټیګ والو او دې کې زموږ سره ټایټل ولیکو چې دا بلاګ اتر ولیکو یا زموږ سره ایچ ټیګ هغه کې موږ ټایټل او ولیکو ټایټل اوس موږ په لوب نه چلو بلکې ډایرکټ به راځو بلاګ ډاټ ټایټل او دغه شان دی به راځو بیا زموږ سره شو ایچ ټیګ دوباره والا اتر دا چې چا دا بلاګ پوسټ کړی دی هغه چې بلاګ ډاټ اتر دا شانتي کو موږ سره د دې ایمیج پکار دی کنټینټ ایمیج پکار دی نو موږ ولیکو چې بلاګ ډاټ ایمیج ډاټ یو آر ایل دا شانتي زموږ سره د دې بلاګ کنټینټس دي موږ چې په پی ټیګ کې به والو موږ بلاګ ډاټ کنټینټ اوکې او بس دغه اټریبیوټس دي موږ بیا ریفریش کړو د یو پارټیکولر بلاګ چې راشي د هغه ټوټل دغه
دا ټایټل یې څه دی؟ بیس ډیز اتر یې څوک دی؟ ایډمن. او دا یې زموږ سره هغه ایمیج دی یا کوم بلاګ ایمیج دی، او دا یې څه دی؟ دا یې زموږ سره هغه ډسکرپشن دی یا کنټینټس دی. اوس دې نه موږ بیک لاړ شو، دلې موږ په دې کې بټن هم جوړولی شو چې هغې نه بیا بیک ځي. دې نه بعد په اخر کې موږ یو ټیګ واخلو او دلته موږ اچ هیرپ والو فارورډ سلیش پکې ولګو، هوم، بیک ټو هوم، بیک ټو هوم بټن پکې موږ جوړوو. موږ چې څوک بلاګ ته لاړ شي د هغه ځای نه چې بیک هغه واپس تللی، دا ریفریش کړو دا بلاګ. دې بلاګ په اخره کې به یو اوکې دې بلاګ ډیټیل ته موږ لاړ شو. هر یو بلاګ ته چې موږ ځو ډیټیل ته هلته به یو بټن وي بیک ټو هوم. دې بلاګ ته ځو نو د دې بلاګ ټوټل ډیټیل موږ ته ښیي، دا ټایټل او ایډمن او دا ټوټل څیزونه ټول راوسته. بیک موږ لاړ شو بل بلاګ ته ځو. اوس دا چې کوم بلاګ ته موږ ځو هغه بلاګ هغه ډیټیل به راځي، هغه بلاګ څه ته ځي؟ ډیټیل ته ځي، په پارټیکولر آی ډي باندې ځي. دا هم ایډمن کړی دا بلاګ. موږ بیک ټو هوم اگزامپل دې نه بعد لاندې موږ یو دې بلاګ ته راشو، دا هم ایډمن کړی. څومره بلاګز چې راغلي، اوس که څوک بلاګز نوی بلاګز اپلوډ کوي نو هغه بالکل څه ته راځي؟ هغه ټاپ ته راځي. نو ټرای کوو چې یو بلاګ پسې اپلوډ کړو. موږ لاړ شو ایډمن سایټ ته، بلاګز ته به لاړ شو. بلاګز کې به اتر فار ایگزامپل خان شو. ټیک اپ وی دې هفته چې کوم نوې ټیکنالوژي ده، اوپن اے آئی is making models. دا زموږ څخه کاپي کوو، موږ ډېر شی مو لیکل پکې چې ډېر شی ډیټا ده پکې. دې لپاره یو پارټیکولر ډیټا موږ راوسته، فار ایگزامپل دې ته بیا لاړو او یو ایمیج به راولو، ایمیج به راولو بلاګ ته لاړ شو. اوکې سوري بلاګ ایمیج سټیټک فایل میډیا کې ایمیج دی، already images دلته راځي. نو موږ چې دې نه یو ایمیج موږ واپس هغه اپلوډ کوو، سیو. موږ څنګه سیو کوو؟ د 5 نمبر موږ ریفریش کړو، 6 نمبر به راشي، 6 نمبر به ټاپ راشي. دواړه پکچر یو شان دي. او د دې ټیک اپ د ویک او فار ایگزامپل د دې ډیټیل ته لاړ شو، د دې به د هغه ټول ډیټیل هم سره کوي، هغه به ښایي. نو دا به چې څومره نوي بلاګز راځي او په ټاپي بیا به موږ په هغې باندې کلیک کوو. نو اوس دا کلیک چې دی دا په آی ډي باندې دی، که دا موږ کلیک کوو نو دی ډایرکټ په آی ډي باندې څه کېږي؟ هغې ته ځي. نو انشاءالله دې ویډیو کې به تاسو دا زده کړي چې زموږ سره به یو ډیټا موږ په ډیټا چې د ټوټل بلاګز به موږ څنګه ګیټ کوو، لیست به څنګه جوړو، او بیا په یو پارټیکولر آی ډي باندې چې آی ډي موږ پاس کړو دلې، نو هغې دپاره زموږ سره بیا دا لاین پکار دی. دا لاین نه بلکې ګیټ او آی ډي چې دی دا زموږ سره الریډي د بلاګ یو آی ډي، هغه آی ډي په تھرو باندې باقي سیم ټو سیم. او دغه شان دي دغه ډیټا موږ بیا چې کله موږ په انډکس کې په لیست کې شو کړو، بیا موږ څه ته ځو؟ هغې پارټیکولر ډیټا ډیټیل ته ځو، او د هغې ټوټل چې څومره ډیټا یې پکې ویډیو څه چې هغې ټوټل ته ځو. نو انشاءالله زه امید لرم تاسو به د کویری سیټ په دویم فنکشن چې ګیټ فنکشن دی چې هغه په هغې باندې موږ یو آی ډي ته ځو. په نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله موږ د فلټر او دغه شانتي فلټر کېږي سرچ باکس به څنګه جوړېږي چې یو موږ په دې بلاګز کې موږ بیا سرچ کوو، د هغې په تر باندې موږ نوره ډیټا هغه سرچ کوو او پارټیکولر ډیټا ته بیا ځو. نو انشاءالله نیکسټ کلاس کې به بیا